د دوستم پلویانو په فاریاب ولایت کې د نوي دولت جوړولو ګواښ وکړ. په فاریاب کې د مارشال دوستم پلویانو ګوتڅنډنه کړې چې که یې غوښتنې ونه منل شي ډیر ژر به په دغه ولایت کې یو مستقل دولت رامنځته او اعلان کړي. د دوستم پلویان له تېرو شپږو ورځو راهیسې په فاریاب کې له سپکو او درنو وسلو سره د ښار په واټونو کې ګرځي او ټولې دولتي ادارې بندي کړي دي. دوی د دغه ولایت په رهبرۍ کې د وروستیو بدلونونو په غبرګون کې لاریون کړی دی او د مرکزی حکومت له لوري د نوي والي له ګمارل کېدو سره مخالفت کوي. مرکزی حکومت تر اوسه په دې تړاو کوم ګام نه دی پورته کړی، خو له اوږدې چوپتیا یې څرګندېږي چې د یادو خپلسرو وسلوالو او ملیشو په مخنیوي کې پاتې راغلی دی. تر دې وړاندې د مصالحې عالي شورا مشر او د حکومت نیم شریک عبدالله بیا د دوستم له پلویانو د ملاتړ په پار ویلي و چې حکومت باید د والیانو په ګمارنه کې له ځایي مشرانو او مخورو سره مشوره وکړي.